رمضان میں اشلاڑا سره د دې چې زما او ستا د ژوند نه ژوند کم شو الله ته موږ نږدې شو. رمضان میاشت هغه میدان و د مقابلې دپاره د نیکانو په منځ کې. خو در ته ووایم چې بعض کسان روجه لا ختمه شوي نه او د اختر د اعلان لا شوی نه او دی د باغ نه اکدم شړی ته وځي، د هدایت نه ګمراهۍ ته واوړي، د خوشبختۍ نه بدبختۍ ته واوړي. الله اکبر، لا اعلان شوی نه، حالات دومره زر بدل شي، دومره زر حالات بدل شي چې ته به حیران شي. او ځکه تا ته دا وایم چې دوه قسمه خلک دي په دې روژه کې، دوه قسمه خلک دي. یو هغه قسم دي چې ښه کوشش یې کړی دی په رمضان کې، او زما دې خبرې ته به ډېر په غور سره غوږ کېږي، ډېر په غور سره. یو هغه قسم دي چې ښه محنت او کوشش یې کړی دی په دې میاشت کې، که تا لیدلی دی هر وخت نو یا په سجده یا په رکوع یا د قرآن تلاوت کو، یا یې جړل تر دې چې تا ته بعض سلف صالحین هم رایت کړي وو چې یاره دا خو داسې عبادتونه کوي چې ستا به په زړه م سوځېدلی. خو دا بدبخته میاشت لا ختمه شوې نه ده، واپس خپلو ګناهونو ته بیا راواوړېدو. زه حیران یم، یو سړی پوره میاشت د قرآن سره تیره کړي، پوره میاشت د ایمان سره تیره کړي، پوره میاشت د عبادتونو سره تیر کړي، او بیت واپس واوړي. الله اکبر. ځکه علما وي وي دې خلکو ته ویل کېږي عباد المواسم، دا د موسم بندگان دي. دا د څه بندگان دي؟ دا د موسم بندگان دي. ولې؟ کوم الله چې رمضان کې رب و هغه الله په شوال کې نه دی؟ ولې هغه په شوال کې رب نه دی؟ څه کوم کارونه چې په تا باندې په رمضان کې حرام و، او کوم ګناه چې په رمضان کې ګناه وه، هم هغه ګناه په شوال کې ګناه ده. کوم کار چې په رمضان کې عبادت و، هم هغه کار په شوال کې عبادت دی. نو ولې ستا د حالات بدل شو؟ ته خو د موسم سره بدل شوې. رمضان ختم ستا سپینه ټوپۍ لاړه، رمضان ختم ستا تسبیح لاړې، رمضان ختم ګیره دې لرې کړه، رمضان ختم فرض لمونځ پاتې شو، رمضان ختم تلاوت دې پرېښه، اوس په قرآن باندې بیا دوړه پرته ده، رمضان ختم درسونه لاړو، رمضان ختم بیانونه لاړو، رمضان ختم بیا ګناهونه شروع شو. یو شاعر ډېره ناشنا خبره کړې ده، صلى المصلي لأمر كان يطلبه لما انقضى الأمر لا صلى ولا صام. ويوم مسكون كي منزكو دخل مطلب ده بارس الشيء وقتو ويكله چه انكارو شو لا صلى ولا صام، نبيا چه پا منزلی دلی ده ونا چه پا روجلی دلی ده. دس عبادت شو چه تي يومش پا عبادت كي تيره كو بيتي ووڑي زم ده دي سب عيدة شو ده يومش ده عبادت ده دي سب عيدة شو. بلکه دا خود یری خبره ده چې د دنه د عبادت الله نه دی قبول کړي، ځکه چې د عبادت ته قبلېدو یو نه ښه علما دا ذکر کوي چې په هغې پسې به ستا حالت ښه شي، ډېر به ښه کېږي، ډېر به ښه کېږي، د مخکې نه به ستا حالت ښه کېږي. او که حالات دې بیا شاته واوړېدو، نو دلیل دی په دې باندې چې الله دنه دا عمل نه دی قبول کړی. دا خو ډېر د یری خبره ده. که ته د الله د عبادت نه او د بندګۍ نه او دا هر قسمه اطاعت چې ته د الله کې د هغې نه ته راواوړې دي بې دینۍ ته، دا خو ډېره د یرې خبره، ډېره د یرې خبره ده.